علیکم مینوال ستړي مشي امید لرم چې ټول بروغ جوړ یاستي ته دا مهال ز تاسو سره موجود يم تاسو د مینوال د کلی یارانو د یوټیوب چینل څخه امید لرم چې ټول بروغ جوړ یاستي نو تاسو کولای شئ انجوای واخلئ د هریپور د کیم ماجرونو د موسم څخه انجوای څخه د زی څخه د هغه زی ته موږ راغلی چې کولای شئ تاسو هم د زی ته راسئ د دې چې څنګه خوند واخلئ او نو که تاسو تر دا مهاله زما ویډیو نه یې کتلې ویډیو تر اخره پورې وګورئ موږ سره پاتې زما د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ مننه